کوای وړلای نشم غر په سر ته کوای وړلای نشم غر په سر زړه که بدلوي راځه خو سر په سر و زه د صحرا بیره یم خوږه به یم زه د صحرا بیره یم خوږه به یم خورم د ستم کاڼي چې اکثر په سر او هر بیلار کس په خساره کې دی هر بیلار کس په خساره کې دی خدای دا قسم خوري د مازدیګر په سر او ستا له در یې روح چې اړولی دی ستا له در یې روح چې اړولی دی ګرځي متاثر اوس در بادر په سر ګرځي متاثر اوس در بادر په سر متاثر صاحب چونکې موږ سره په دې ملګرو چې داسې ملګري به وي چې هغه به مسافر وي له خپل وطن نه به بېکوره وي هغه ملګرو ته به تاسو که خپله شاعري وړاندې کړو बिल्कुल जी اوس مې تازه یو کتاب جوړه کړله سلوریزه دا به درته ووایم دا به غزل ووایو چې تا کرته هر څومره کړه اور ځمکه تا کرته هر څومره کړه اور ځمکه زه به در پرې نږدمه د کور ځمکه تا کرته هر څومره کړه اور ځمکه زه به در پرې نږدمه د کور ځمکه او سر به یو پښتون هم درته ټیټ نه کړي سر به یو پښتون هم درته ټیټ نه کړي ته ورباندې ستړی که د ګور ځمکه سر به یو پښتون هم درته ټیټ نه کړي ته ورباندې ستړی که د ګور ځمکه او غزل به درته ووایم چې دلته مزې سرمایه‌دار په اقتدار کړي دي سرمایه‌دار په اقتدار کړي دي موږ خو سرونو سره لوبې تل په دار کړي دي دلته مزې سرمایه‌دار په اقتدار کړي دي موږ خو سرونو سره لوبې تل په دار کړي دي او ما ته مفتي په رنګ مذهب کې لارې مه جوړوه ما ته مفتي په رنګ مذهب کې لارې مه جوړوه تا ټولې چارې تل خطا د دین له لار کړي دي تا خو خوړلی همیشه د کونډو رنډو حق دی تا خو خوړلی همیشه د کونډو رنډو حق دی موږ یتیمانو ته کیسې په جیو جار کړي دي او ته په توده بستره کې پټ پروت د شیرینې غېږ کې ته په توده بستره کې پټ پروت د شیرینې غېږ کې ما درته شپې په لوړ سنګر د چوکیدار کړي دي ته په توده بستره کې پټ پروت د شیرینې غېږ کې ما درته شپې په لوړ سنګر د چوکیدار کړي دي او کاش لا تر اوسه نشول یو د لر او بر پښتانه کاش لا تر اوسه نشول یو د لر او بر پښتانه ما دا نارې هر پښتانه ته وار په وار کړي دي څه یې تقسیم کړم په فرقو څه یې په بیل بیل رنګ کې څه یې تقسیم کړم په فرقو څه یې په بیل بیل رنګ کې موږ سره دادو کې ټول عمر ارغدار کړي دي او زما د سکول وړو بچو هم قربانۍ ورکړلې زما د سکول وړو بچو هم قربانۍ ورکړلې پتن کو وینو یې پالنې د دې ښار کړي دي او دې بې ګناه وږمو ته نور وس مو ته نه رسېدل دې بې ګناه وږمو ته نور وس مو ته نه رسېدو موږ یې د ناوو غوندې چغې په مزار کړي دي او ویلې بچیا دا وطن دې پښتنو ګټلی ما ته پخوا زړې کیسې ډېرې خپل پلار کړي دي د نمرودي اور سرې سکروټې لا ایرې نه شولې موږ خو خاپوړې په دې ځمکه په انګار کړي دي او زما او د قوم د خپل حق پوښتنه ونه کړله ما ورته ډېرې اشارې کپه اشار کړي دي او نوم د سپرلي اورو خو دا سپرلی به کله راځي
خدا سپرلای په کله نو هم د سپرلی اورو خدا سپرلی به کله راځي مونږ په دې اورکش په تمه د بهار کړی دي ډیر او ځکه خدا سي متاثره تان په تان پراته یو ځکه خدا سي متاثره تان په تان ځکه خدا سي متاثره تان په تان پراته یو بعضې مشرانو مو دا چارې په اختیار کړي دي ډیر ښکلی مینوالو دا و حاجت میر متاثر